قرآن د الله سبحانه و تعالی کلام دی او الله سبحانه و تعالی په خپل کلام کې چې کمی خبرې کړي او زموږ لپاره ټول د هدایت او زموږ راهنمایي او زموږ د معاشري امن او سکون پکې دی. د قرآن هر صورت قیمتي دی، لیکن صورت الحجرات کې الله سبحانه و تعالی د معاشري آداب ذکر کړي او هغې ته نن سبا زموږ د معاشره ډیر ضرورت لري او موږ ته د دې خبرې ډیر زیات ضرورت دی چې مختصر انداز کې هغې چې کوم د معاشري آداب او احکام دي هغه تاسو بیان کړي، نو ډیر زیات ممنون به یو او موږ به ډیر توجه سره موږ او زموږ د اورېدونکو ټول واوري. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین وبعد. قرآن کریم خو ټول هغه د هدایت کتاب دی او د هدایت چینه ده او آداب پکې ذکر شوي د مسلمانانو دپاره. خو د افسوس خبره دا ده چې هغه کتاب چې هغه د آدابونه ډک دی او هغه آداب چې هغه رب العالمین ښوولي دي، نو هغه کتاب د ډیرو مسلمانانو په ژوند کې عملا نشتی. او غرب چې د یهودو نصارا هغوی زموږ د دې کتاب نه استفاده کوي په دې طریقې سره چې هغه آداب یې په ځان کې راوستي دي او ته پته لري چې دا کوم آداب چې دي ته زموږ ضرورت دی، زموږ د معاشري ضرورت دی. د قرآن کریم په دې صورتونو کې یو صورت دی، سورة الحجرات، ډېر یو عظیم صورت دی. او د دې صورت اهم موضوع هغه هم دقه ده، د معاشري اصلاح. رب العالمین پکې ناشنا آداب ذکر کړي دي. زه به مختصر هر ادب ته اشاره کوم، لږ سړی تفصیل کې د سورة الحجرات په تفسیر او په تفصیل باندې هو ابتی لیه. دا سورت شروع کړې ده الله سبحانه وتعالی په دې آیت سره، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، یا ایها الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی الله ورسوله. دا اولنی ادب دی. ادب کې اولنی ادب به دی چې ته به د الله ادب کې، د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ادب به کې. نو د هغوی ادب داری چې د هغوی نه مخکې کېږي نه. الله د الله رسول چې کوم احکام تا ته ښوولي دي، بس په هغې باندې باقه طریقه باندې عمل کوي، نه مخې ته ځي نه به شاته ځي. په دویم ادب پکې دا ښوولی شوی دی چې لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. د رسول سم په آوازونو باندې به خپل آواز نه اوچتوئ. د هغه سره چې خبرې کوئ په احترام به یې کوئ، هغه ته به داسې آوازونه نه کوئ لکه څنګه چې تاسو عامو خلکو ته کوئ. هغه ته چې کله آواز کوئ نو د هغه نوم به داسې نه اخلئ. هغه ته چې آواز کوي په احترام سره به ورته آواز کوي. د کوټو نه اخوا به هغه ته چغې نه وایي چې راوزه. بیا بل ادب پکې الله سبحانه وتعالی دا ذکر کړی دی چې یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. ای ایمان والو، که چېرته یو فاسق سړی څه خبر راوړي تاسو له، نو دا خبر بې تحقیقه مه منئ، بلکې د دې خبرې تحقیق وکړئ. دا یو اهم ادب دی چې نن سبا ورته ډېر زیات ضرورت دی، خصوصا د دې فیسبوک او د دې یوټیوب او د دې واټساپ دا شینې چې کله راوتي دي، نو تحقیق دا مسله وتي ده. خو چې څه شی مخې ته راځي نشر کوي. او په هغې کې ما ته په خپله زما په دې باب کې تجربه ډېره زیاته ده چې دا کسان ته پوسونه کوي، یو حدیث رالیږي وي دا په صحیح بخاري کې شتي، بل له ولېږي دا په صحیح مسلم کې شتي، زم دا خو نشتي پکې، تاسو پیسه کوئ وي چا نشر کړی او موږ یې نشر کوو. نو دا خو دغه ښه چې تحقیق وکړو، ډېرو خلکو دغه شان نشر کړی. او دا یو اسلامي ادب دی چې الله سبحانه وتعالی موږ ته ښوولی دی. او په دې کې یو واقعه کې د علما کرام مله اجازه راکوي چې زه مختصر بیان کوم چې ولې الله سبحانه وتعالی دا آیت نازل کړو. ستاسو اجازه ده؟ رسول صلی الله علیه وسلم یو کس ولېږو د زکات را جمع کولو دپاره، یو قوم ته ولېږو. دا سړی چې کله وتلی د رسول صلی الله علیه وسلم د خوانه، او دا زه حاصل د قصې ذکر کوم، دا سړی چې کله د رسول صلی الله علیه وسلم د خوانه وتې په لاره کې یېرېدلی، چې یېرېدلی واپس راغلی په رسول پسې وي، یا رسول الله زکات مکاته هو نه ورکوي وي. خو دا څومره ګورو ورانه خبره ده، زکات وي نه ورکوي. دته خو دا معمولي خبره ښکاري، دا خو ډېره غټه خبره ده. رسول صلی الله علیه وسلم خادوی زکات نه ورکوي. هلته هغو ته خبر رسېدلی چې د رسول صلی الله علیه وسلم کس به راځي، خو چې کله خبره لیټ شو نو هغوی یره د رسول صلی الله علیه وسلم د طرف نه څوک رانلو. راته ښکاري چې که چا په مدینه باندې حمله کړې ده، زه خپل پوځ تیار کړي، لښکر تیار کړي چې ځو د رسول صلی الله علیه وسلم دفاع وکړو. دې ځینې رسول صلی الله علیه وسلم کسان تیار کړو چې لاړ شو تپوس وکړو چې ولې دوی زکات نه راکړي. او دوی په لاره کې یو بل له مخې له ورلو. رسول صلی الله علیه وسلم ته ښه مقابلې له روان وې. یا رسول الله، مقابلې دې څه شي؟ ته زکات ولې نه ورکړو؟ زکات خو موږ ورکوو، خو انتظار کوو، خو تاسو څوک رانه. موږ وایو که چا حمله کړې ده، هغې لپاره راووتو. الله سبحانه وتعالى وي أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. هذا سورة ناشنا أدب دي چنان سبا دورك شوية لزمك دا معاشرين.
بي الله سبحانه وتعالى بكي ده أدب ذكر كده ده وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهم كشرت مؤمنان وبمنسك اختلاف رايشين وتخبل كردار ده ده كي سلحة وكي وننسى بعد أفسوس خبر ده چې سوله غپری د دوه روغ مؤمنان به څنګه ورانې د ډېر خلکو کار دی د غپری د چې روغ وران چې یو بل سره دوه کس ورانې هغه روغ کی شریعت دی چې د دروغ اجازه ورکړې وي دروغ وای خو دوه مؤمنان د یو بل سره روغ کا د دوه ډلو په یو منځ کې اتفاق راوله د دوه قومونو په یو بل کې اتفاق راول الله سبحانه وتعالى وی کچرت دوه ډلې د مؤمنانو د یو بل سره دغه اختلافات راشي فاصلحوا بینهما بالعدل واقسطوا نبي اجل اصلاحك عدلك انصافك الله سبحانه وتعالى دغه ایتونه کی مخکو انما المؤمنون اخوه مؤمنان نورون رون دي فاصلحوا بين اخويكم درونو بمنځ کی صلح وکي درونو بمنځ کی سوق فساد نکي درونو بمنځ کی سوق قران نه راولي به دغه نه بعد الله سبحانه وتعالى اغه اسباب ذکر کړی دي چې دغه د لسر ورولي خرابيږي انما المؤمنون اخوه وي چې مؤمنان نورون رون دي وسويراشي اغه اسباب د تخم چې دغه د لسر ورولي خرابيږي نو لا يسخر قوم من قوم یو قوم به بل قوم پورې نه خاندي د دې دلسر ورولي خرابي زه پوښتنې م ته پنجابۍ او